ننګرهار کې د جنگ او وسلوالو نښتو په جریان کې د چاپیریال څخه د ګټې اخیستنې د مخنیوي نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د دې ورځې نمانځنې پر مهال د ننګرهار د چاپیریال ساتنې رئیس امین الله یوسفزي وسلوالې نښتې او جګړې هغه څه یاد کړل چې له امله یې ځمکه او چاپیریال سخت اغیزمن کیدلی شي. جنګونو زموږ څخه زموږ شنې ساحې یعنې ځنګلونه هغه له منځه وړي دي، ځکه ښکېلو غاړو د ځنګلونو څخه د فناګا په حیث استفاده کړې او دغلته شته طبیعي سرچینې د قاچاق په شکل له منځه وړي دي. څنګه کې په جنګونو کې استعمال شوي اسلحو او یا هم باروتو زموږ چاپیریال کې اوبه هوا او خاوره ککړه کړې ده. بلاخره د دغو ککړتیاو په اساس ډول ډول ناروغۍ هغه په ټولنه کې خپرې شوې دي. په ورته وخت کې د غونډې یو شمېر ګډونوالو هم د جنګ جګړو له کبله چاپیریال اغیزمن شوی او باله او د جګړې له ښکېلو غاړیو د سولې او اوربند غوښتنه وکړه. موږ صرف د مخالفونو نه دا غوښتنه ده چې خدای له وګورئ، قرآن له وګورئ، دا جنګ جګړو نه چې نه جوړېږي، موږ هم تباه شو، تاسو هم تباه شو، افغانستان تباه کېږي. خو صرف د 50 روپۍ په خاطر باندې دا ملک تباه کړو، بس موږ هم تباه شو، دوی هم تباه شو. موږ مخالفینو دا غوښتنه ده چې دا وطن زموږ تاسو ګډ کور د زموږ تاسو که مخالف نن مخالف لکه پخوا وختونه چې مخالف بیرته دې وطن ته راغی، اوس دا غین تقاضا لرو چې دا وطن مه خرابوي، د وطن په آبادۍ کې موږ سره همکاري وکړو. د چاپیریال اړوند نړیواله ورځ داسې مهال ننګرهار کې نمانځل کیږي چې د دې ولایت اچین ولسوالۍ کې د بمونو مور په نوم غورځول شوي بم له امله د ځایي اوسیدونکو روغتیایي حالاتو باندې ناوړه ښکېندل شوی دی.